بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ ټاپک ته امپیریکل فارمولا او مالیکولر فارمولا. نو راځي چې دې باره کې ولولو. لومبی د امپیریکل فارمولا دې ته تاسو ګورئ. The formula which shows the simplest whole number ratio between atoms or ions present in a compound is called empirical formula. هغه فارمولا چې په یو کمپاوند کې د اټمونو یا د آینز منځ کې چې کوم ساده ریشو ده په هول نمبر کې هغه مونږ ته ښیي، نو هغې ته وایي امپیریکل فارمولا. یعنی یو کمپاوند دی او په هغې کې دننه ایټمز دي یا آینز دي. نو ایټمز چې نو دا خبره د کویلنټ کمپاونډز دپاره چې کوم کې کویلنټ بانډي یو بل سره الکترون شریک کړي، او آینز والا خبره چې ده نو دا داسې کمپاونډز دي چې هغې کې یو ایلیمنټ ایټم الکترون ورکړی بل اغستی هغې نه آینز جوړ شوي، نو هغې ته آیونیک کمپاونډ وایي. نو دا امپیریکل فارمولا یا د کویلنټ کمپاونډ ایټمونو یا د آیونیک کمپاونډ آینونو منځ کې ریشو ښیي. اوس ایکسپلینیشن ته وګورئ. Empirical formula does not show actual number of atoms present in a compound, rather it represents the minimum ratio between atoms or ions. وی دا امپیریکل فارمولا مونږ ته اصل تعداد نه ښیي، بلکې دا د ایټمونو یا د آینونو منځ کې بالکل کم از کم ریشو ښیي، کم سے کم تعداد نسبت ښیي. مثال په طور دا ریشو څنګه ای؟ فار ایگزامپل the actual formula of benzene is C6H6 while the simplest ratio between C and H is 1:1. مثال په طور بنزین دی، نو د کاربن او د هایدروجن ایټمونو په منځ کې چې سمپلسټ ریشو ده هغه 1:1 ده. دا 1:1 څنګه راځي؟ د کاربن د فارمولې ته وګورئ. د کاربن ویښ کې چې دی د هایدروجن ویښ کې چې دی، دا دواړه به په چې ډیوایډ کو، نو 6 او 6 نو دی نه 1:1 راځي. نو د دې امپیریکل فارمولا چې ده hence the empirical formula of benzene is CH. د دې امپیریکل فارمولا چې ده هغه CH یعنی C1H1 شوه. اوس تاسو دی بل اگزامپل ته وګورئ. C6H12O6 دا ګلوکوز فارموله ده. د دې ایټمونو منځ کې ریشو مونږ معلومو د کاربن، هایدروجن او د اکسیجن. نو کاربن 6، هایدروجن 12 او اکسیجن 6. اوس دا چې مونږ سیمپل کو 3 واړه په 6 ډیوایډ کو، 6 1 6 6 2 12 6 1 6 نو ریشو شوه 1:2:1. نو د دې به امپیریکل فارمولا شي C1H2O1 یا بچې دی نو دا موږ داسې لیکلی شو CH2O. نو دا د دې امپیریکل فارمولا شوه، ځکه چې 1 نه لیکي نو دې وجې نه دی نه CH2O جوړه شوه. اوس تاسو فارمولا یونټ ته وګورئ. It is the smallest repeating unit of an ionic compound showing simplest ratio between ions. دا فارمولا یونټ چې دی نو دا د آیونیک کمپاوند چې کوم سمپلسټ ریشو ده د آینونو منځ کې هغه ښیي. آیونیک کمپاوندز کې آین وي پازیټیو او نیګیټیو، او هغه یو بل سره یو ځای شوي او د هغې نه یو خاص شکل جوړ شوی چې هغې ته کرسټل وایي. لکه دې ډایګرام کې لاندې تاسو وګورئ، دا د سوډیم کلورایډ کرسټل دی. نو په دې کې د ټولو نه وړه اکایي چې کومه وي نو هغې ته یونټ کرسټل وایي. هغه یونټ کرسټل کې چې ساده چې کوم ریشو ده سمپلسټ هغه چې موږ ته ښیي نو هغه فارمولا یونټ وي. د سوډیم کلورایډ چې کوم یونټ کرسټل دی نو په هغې کې چې څلور سوډیم آین نو څلور کلورایډ آین، نو د هغې ریشو چې دی نو هغه 1:1 جوړیږي. نو د دغې وجې نه د دې امپیریکل فارمولا چې دی یا فارمولا یونټ به د سوډیم کلورایډ چې هغه به NaCl. نو دی ورپسې لیکلي all the ionic compounds are represented by their formula units empirical formula. یعنی آیونیک کمپاوند چې دی هغه ټول په امپیریکل فارمولا یا په فارمولا یونټ سره ظاهریږي. مثال په طور فار ایگزامپل the simplest ratio between Na plus and Cl minus ions in the whole crystal lattice of sodium chloride is 1:1. د سوډیم کلورایډ چې دا پورا کرسټل ډانچه ده، لیټس کرسټل لیټس مطلب دا پورا شکل چې دی خاص په دې کې چې کوم ریشو ده هغه 1:1 ده. نو دغې وجې نه د دې به فارمولا یونټ چې هغه به NaCl. د دې نور اگزامپلز بیا مونږ مالیکولر فارمولا پسې وو. نو بل دی مالیکولر فارمولا یا مالیکولر فارمولا.
The formula which shows the actual number of atoms present in one molecule of a compound is called molecular formula یا molecular formula. نو هغه فارمولا چې د یو مالیکول کې دننه څومره اټمونه دي د هغې اصل تعداد مونږ ته ښیي نو هغې ته molecular formula وایي. Molecular formula shows the actual number of atoms in a molecule of a compound. All the covalent compounds are represented by their molecular formula. دا molecular formula چې دا مونږ ته بالکل اصل تعداد ښیي او ټول covalent compounds چې دي هغه په دې سره ظاهریږي. Molecular formula can be calculated from empirical formula by the following equation. Molecular formula په دې مساوات سره مونږه معلومولی شو. Molecular formula is equal to n multiplied by empirical formula. چې مونږ له کله empirical formula راکړي نو مونږه د هغې نه مالیکولر فارموله معلومولی شو. هغه به داسې معلومو چې امپیریکل فارمولې له به په n کې ضرب ورکو. n اوس څه شی دی؟ دا نمبر آف ایټمز دي. دا به څنګه معلومو؟ ویر n is equal to molecular mass divided by empirical formula mass. اوس دا n چې دی نو دا به مالیکولر ماس تقسیم کو په امپیریکل فارمولا ماس باندې. مالیکولر ماس د ټول مالیکول اټمونه چې څومره یي د هغې اټامیک ماسز جمع کې هغې ته وایي. نو دا به موږ له سوال کې راکړی دی باندې سوالونه راځي. مالیکولر ماس پې راکړی او موږ له به امپیریکل فارموله هم راکړی او وایي چې دا مالیکولر فارمولې ته واړوئ. نو دا به موږ په دې طریقه اړو چې n له به امپیریکل فارموله کې ضرب ورکو. نو n به اول معلوم کو. مالیکولر ماس چې کوم سوال کې راکړی دی هغه به ډیوایډ کو په امپیریکل فارمولا ماس باندې. امپیریکل فارمولا ماس په موږ لیک چې کوم امپیریکل فارمولا راکړي دا به هغې کې اټامیک ماسز جمع کو نو هغې ته وایي. لکه فار ایگزامپل CH یو امپیریکل فارمولا ده د بنزین. نو د C اټامیک ماس چې دی نو 12 دی او د H 1 دی. نو 12 اور 1 چې جمع کړي نو 13 شو. نو دا امپیریکل فارمولا ماس شو. The value of n may be 1, 2, 3 and so on. دا n چې نو د دې جواب به موږ سره ویلیو قیمت په یا 1 یا 2 یا 3 او داسې ورپسې دا راتلی شي. For example, the empirical formula of hydrogen peroxide is HO and the value of n is 2. د هایدروجن پراکساید چې کوم امپیریکل فارموله را مثال په تور هغه HO ده او n د هغې دپاره 2 دی. Therefore, its molecular formula is calculated as follows. نو د دې molecular formula به داسې معلومو. molecular formula of hydrogen peroxide is equal to هغه بره equation کې وګورئ اول n او د n په ځای به 2 لګو او د امپیریکل فارمولې په ځای به HO لګو. دا 2 به HO سره ضرب کو. دا به څنګه ضرب کو؟ د دې H ویخ کې څه هندسه نشته نو دا به 1 حساب کو. هغه به 1 سره ضرب وخوري نو 2 1 = 2 نو H په 2 شي. او دغه شان د O په ویخ کې څه هندسه نشته دا به هم 1 حساب کو او دا 1 به 2 سره ملټیپلایډ کو نو 2 1 = 2 دی نه به هم 2 راشي نو O2 بشي. د دې چې کوم آنسر دی هغه به موږ سره راشي H2O2. تاسو یو بل اگزامپل ته وګورئ زه تاسو له راکوم هغې ته وګورئ. دې سره به تاسو ښه ډېر ښه پوه شئ. دا اوس فرض که موږ له یو کمپاونډ راکړی دی د هغې مالیکولر ماس چې کوم دی هغه is equal to 180 او امپیریکل فارمولا هغه راکړی د CH2O او موږ ته وایي چې find molecular formula. نو د دې سلوشن به موږ څنګه کوو؟ نو سلوشن ته ګورئ. سلوشن as we know that دا به ولیکو چې موږ ته پته ده molecular formula is equal to n multiplied by empirical formula. دا خو equation دی او دا موږ سره فرض کې equation نمبر 1 شو. نو بیا به موږ اوس دې کې n معلومو. نو where n is equal to molecular mass divided by empirical formula mass. n به چې کم دی نو molecular mass په empirical formula mass divide کو. دا equation 2 شو. نو اوس په مونږه امپیریکل فارمولا ماس معلومو ځکه چې مالیکولر ماس خو سوال کې شته. نو ناو امپیریکل فارمولا ماس آف CH2O is equal to the carbon atomic mass هغه 12 دی. نو 12 multiplied by the carbon اټمونه 1 دی بیا پلس هایدروجن اټامیک ماس 1 اټمونه 2 دی multiplied by 2 بیا د اکسیجن اټامیک ماس 16 multiplied by 1 نو is equal to دا ټول چې مونږه اول ضرب کو بیا پلس کو نو دینه مونږ سره 30 راځي.
د اټامک ماسز به موږ ته د دې ټیبل نه ملاویږي، دې ته پیریاډک ټیبل وایي. دې کې د هر ایلیمنٹ اټامک ماس لیکلی، لکه د کاربن دی نو د به 12 وي، د هایدروجن 1 دی، د اکسیجن 16 دی، 15.99 دی، خو موږ به 16 والو. نو دې ټیبل کې به موږ ته د اټامک ماسز ملاویږي. نو اول به اټامک ماس ولیکو او بیا به د دې ایلیمنٹ د فارموله کې اټم لاندې چې کوم نمبر دی هغې کې به ضرب ورکو. نو CH2O کې چې دی نو C دی، د C د لاندې څه اټم نشته، دا به 1 حساب کړو. نو د دې اټامک ماس 12 دی، نو 12 انټو 1 شو. او د هایدروجن چې اټامک ماس دی نو هغه خو 1 دی او د هغې ویښ کې 2 دی، نو هغې له مونږ 2 کې ضرب ورکړو، نو پلس 1 انټو 2 شو. او دغه شان د اکسیجن ویښ کې څه نشته نو 1 دی او اټامک ماس یې 16 دی، نو مونږ 16 له 1 کې ضرب ورکړو، نو بیا شو پلس 16 انټو 1. نو اوس امپیریکل فارمولا ماس اف CH2O چې دی هغه مونږ سره رالی 30. دا ویلیو به مونږ په هغه equation number 2 کې پوټ کو. Now putting the values in equation number 2. No, n is equal to 180 divided by 30. ځکه چې molecular mass 180 او په 30 divide شو، نو دا مونږ سره د دې نه جواب رالی n is equal to 6. Now putting the values in equation number 1. اوس په equation number 1 کې به دا قیمت ولګو چې کوم n مونږ سره چې راغلی دی. equation number 1 سو molecular یا molecular formula is equal to n. نو n په ځای به مونږه چې ولګو او multiplied by empirical formula او empirical formula CH2O شوه. دې له به دې کې ضرب ورکو، د C لاندې څه نشته نو دا به مونږه 6 into C1 H2O1 کو، ځکه چې دا 1 1 حسابېږي. دې نه پس C6H12O6، ځکه 6 1 ځا 6 بشي، 2 6 ځا 12 بشي او 6 1 ځا 6. نو مونږ سره به molecular formula چې دی نو C6H12O6 راشي. نو result molecular formula is equal to C6H12O6. نو په دې طریقې سره molecular formula معلومیږي. اوس په سکرین تاسو ته ما یو اگزامپل درکړی دی. find molecular formula of a compound when number 1 empirical formula is equal to C5H9, number 2 molecular mass is equal to 138 AMU. تاسو به داسې کار وکړئ چې د دې به molecular formula معلومه کړئ او کمنټ کې به خپل جواب ولیکئ. ډېر په اسانه باندې معلومیږي. دا ما چې راته کومه طریقه وښولم په دغه طریقه معلومیږي. اوس مونږه د امپیریکل او د مالیکولر فارمولا اگزامپلز وو. نو هغې کې اگزامپل کې نمبر 1 بنزین C6H6، نو دا دواړه چې په 6 ډیوایډ کې نو C1H1 یا CH امپیریکل فارمولا ته جوړه شوه. نمبر 2 د هایدروجن پر اکساید، نو مالیکولر فارمولا دا H2O2، دا چې دواړه په 2 ډیوایډ کې نو HO ته نه راځي. تھرډ نمبر ګلوکوز دی، د ګلوکوز فارمولا دا C6H12O6، نو دا 6 12 6 درې واړه په 6 ډیوایډ کې د دې نه CH2O راځي. دغه شان ایتین دی، د دې مالیکولر فارمولا دا C2H6، دا دواړه په 2 ډیوایډ کې نو 2 1 ځا 2 2 3 ځا 6، نو CH3 ته نه امپیریکل فارمولا جوړیږي. اسیټایلین یا ایتاین ورته هم وایي. د دې مالیکولر فارمولا چې دا هغه د C2H2، نو په 2 چې دواړه ډیوایډ کې نو C1H1 یا CH پتې راشي. اسیټیک اسید مالیکولر فارمولا چې دا هغه د C2H4O2، دا CH3COOH هم لیکلی شي، دا سټرکچر فارمولا ده. نو دا درې واړه به په 2 ډیوایډ کړو، نو 2 1 ځا 2 2 2 ځا 4 2 1 ځا 2، نو CH2O ته نه امپیریکل فارمولا راځي. میتین چې دی نو د دې مالیکولر فارمولا CH4 ده او د اټمونو منځ کې ریشو چې ده نو 1:4 ده، 1:4 نور نه ساده کیږي. نو دغې وجې نه چې دی نو د دې امپیریکل فارمولا هم چې دی نو CH4 ده، یعنی چې د اټمونو منځ کې ریشو نه ساده کیږي، نور نه ساده کیږي، نو د هغې به امپیریکل او مالیکولر فارمولا دواړه یو شان راځي. او امونیا ده دغه شان د هغې مالیکولر او امپیریکل فارمولا دواړه NH3 ده، چونکه د N اټمونه 1 دي او د H3 دي، 1:3 نور نه ساده کیږي. سوډیم برومایډ چې دی چونکه د دې مالیکول نشته، دا خو آینز دي، نو دې ته مالیکولر فارمولا کې نیل لیکلی دی. ولې چې د دې مالیکول شته نه. یاد ساتئ په پیریاډک ټیبل کې وختي چې تاسو ته ما کوم ټیبل خو هغې کې د فرست او سیکنډ ګروپ دی او دغه شان 6 او 7 ګروپ دوی چې خپلو کې میلاو شوي، نو دا به آینز دي او هغوی به مالیکول نه وي، نو د هغوی به فارمولا یونټي. دغه شان
کیلشیم کلوراید د نو د هغې فارموله ده CaCl2 امپیریکل او مالیکیولر یې نشته ځکه چې دا مالیکیول نه دی آینز دي. سلفیوریک اسید امپیریکل او مالیکولر دواړه یو شان ده. H2SO4 دغه شان آیرن اکساید Fe2O3 دواړه یو شان دي ځکه چې دا 2 او 3 هم نور نه سمپل کیږي او د واټر هم دواړه فارمولې یو شان دي. It is clear from the above table that some compounds have similar molecular and empirical formula while some compounds do not have molecular formula because they do not have molecules and they are in ionic state. وې د دې ټیبل نه دا خبره واضحه ده چې د بعضې compounds molecular او empirical formula دواړه یو شان ده ځکه چې د هغې ایټمونو منځ کې چې کوم ریشو د هغه نوره نه ساده کیږي او بعضې فارمولې پکې داسې دي چې د هغې مالیکولر فارموله نشته. مالیکولر فارموله ځکه نشته یا مالیکول ځکه نشته چې هغه آینز دي هغه آیونیک سټیټ کې پاتې کیږي نو آینز چې وي نو هغه مالیکول نه وي. نو دا مالیکولر او امپیریکل فارموله ان شاء الله تر نیکسٹ ویډیوز پورې د الله پامان الله مخاد او آباد لره.